عمران د خزرګل د دوه شعرونو د تا ته ډالۍ وي. ارشاد ارشاد د وړو سترو خندا یم ستا په عشق کې. واه د وړو سترو خندا یم ستا په عشق کې. د ځنګل توره بلا یم ستا په عشق کې. خزر وایم ستا په عشق کې در پدر شوم. خزر وایم ستا په عشق کې در پدر شوم. شپه او ورځې په ګړا ستا په عشق کې. واه مننه.